ښځه ګورې محبت ته محتاج یې د خاوند دا ګوره د خاوند مال ته نه ګوري او داسې ښځې پکې شتي چې هغوی د مال دپاره وي خو زه د هغه ښځو خبره کوم چې کومې عامې زموږ د معاشرې درنې ښځې دي هغوی د مال سره کار نه وي چا دا خبره مشوره کړې ده وی چې صرف د سره مال وي که نه هر څه برابري دا هم غلطه خبره ده چې صرف د سره مال هر څه برابري دا خبره غلطه ده قاعده نه ده قانون نه وي کیدی شي د بعضو ښځو په باره کې چې تا سره مال وي هغه به درسره ښیي دا د بعضو ښځو په باره کې کیدی شي خو حدیث د عایشې رضی الله عنها چې دغه 11 زنانو قصه کړې ده او په هغې کې بعضو زنانو د خپلو خاوند شکایت کړی دی هغه خپل خاوندانو نه خفه و خو یوې ښځې پکې دا نه دي ویلي چې زما خاوند غریب دی کومې ښځې چې خفه وي د خپلو خاوندانو نه یوې هم دا نه دي ویلي چې زما خاوند څه دی غریب دی او یوې هم دا نه دي ویلي چې زما خاوند بد شکله دی دی هم نه دي ویلي چې کومې خفه وي ټولو سر ټکو د دې نه وي زموږ خاوند بد اخلاق او بدتمیزه دی ښځه چې اصیله ښځه مؤمنه مسلمانه ښځه نو هغه دې ته پکې نه ګوري چې له خاوند سره مال څومره څومره ولې زموږ د ښځې د پښتنو د خصوصا په څومره غربت کې ژوند تېروي د خاوند سره کله داسې وشي چې د پلار د کور نه چې هغه ښه د مالدارو خلکو کوري د هغې نه راشي داسې کوټې ته او داسې کور ته چې په باران کې راساز شي او یو جونګړه کې اوسېږي کله داسې هم وشي خو دا خاوند سره ژوند تېروي نو که چېرته دا ښځه د خپل طرف نه دا خپل مهر راولی او تا ته وایي چې راوایله ستا شو یا تا لا ورکړی نه دی او تا ته وایي چې بس مې راکوه د الله د رضا دپاره ما تا ته پرېښوه بیا صحیح ده خو مجبوره کیې به په دې باندې نه والله اعلم